شروع کوم په نامه د خدای چې بخونکي مهربانه دی. خوږو درنو پښتنو اوریدونکو مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. پروګرام د شوق آواز کلام. بے حسابه انعامات دي، بے حسابه انعامات دي، پردوګانې احسانات دي. د مزو کمی بنوي، د مزو کمی بنوي، ډک نیرونه شراب شات دي. عجیبه ساز به غږیږي، عجیبه ساز به غږیږي، زړه راښکونکي یې صفات دي. بل خوا ناوې به جانان شي، ډېر دوستان یې انتخاب دي. یو جانان بل مینان به وصالونه بې نقاب دي. بل دې سوځي نافرمانه، تمام عمر په عذاب دي. شوقه ته پې ښه پوهېږي، شوقه ته پې ښه پوهېږي، ستا خیالونه د کتاب دي. کلام. چې زخمی څوک په ځیګر شي، په زحمت باندې خبر شي. نه اړخ شته نه مړخ شته، ثناخوان چې ستا د در شي. د دردونو په خوند پوه شي، چې هرچا نه مرور شي. څه بدان دنیا کې جوړ شي، چې پردي شو مسافر شي. شهادت وي مرتبه ده، چې د مرګ وړاندې منظر شي. پاکه مینه عبادت دی، که د چا په ځان باور شي. چې تیرو کې څوک تیار شي، شوقه ګل شي او سخر شي. کلام. چې په ذهنونو باندې خور د غزل، سحر ماښام په شونډو شور د غزل. وړومبی شروع د خدای نامې نه وشي، د صفتونو پکې زور د غزل. ستا تصور رانه بادونو یوړو، په خیوادونو لور په لور د غزل. چا په تنور چا په ګودر واورېدو، کلي په کلي کور په کور د غزل. نه په صفت نه په محفل مړېږي، رباب منګي او ټنګ ټکور د غزل. د برخې بنډې پیسې نه لرمه، د برخې بنډې پیسې نه لرمه، دغه ډالۍ د خور او مور د غزل. دا پکې ستا د مینې راز ښکاره شو، چې په زخمي زړونو ټکور د غزل. ښکلي راشه چې کمی پوره شي، شوق ته لا پاتې غزل نور د غزل. کلام. مخکې وروسته جوړ سنګل دی، ځای په ځای پکې پټ غل دی. ځای په ځای سړي خواره دي، ځای په ځای پکې مقتل دی. نوې نوې افواګانې، کور بهره اجل اجل دی. د مرګونو نه یریږي، شهادت د خدای فضل دی. د وتو لاره یې نشته، راګیر شوی په خپل چل دی. د ظالم خلاف یې لیکه، شوقه څومره چې غزل دی. کلام. ورځې شپې شمېري اختر ته، انتظار د مسافر ته. یو تر بله زیري کېږي، یار راځي به مازدیګر ته. چا بلی ورته نیولې، چا منګي یوړه ګودر ته. چا په سر سره شروع کړه، ځان جوړی یار مرور ته. مرور پکې رضا شي، ټکورونه شي ځیګر ته. څوک زنګېږي په ټالونو، څوک چکر شي پېښور ته. څوک نیمګړي نیمه خوا شي، چې یار رانشي اختر ته. شوقه ستا په مینه ستایم، چې غزل وایي دلبر ته. کلام. چا ویل د غره په سر سپوږمۍ ولاړه، ما ویلې ماته په بلی ولاړه. ورځمه خدای نه ناامیده نه شي، په امیدونو لیونۍ ولاړه. د ګیلې وخت به پکې د منځه روک شو، د ګیلې وخت پکې د منځه روک شو. د زړه په سر باندې سلګۍ ولاړه. ما ویل تیاره کې به یې وپوښتمه، په مخ څوکۍ د نتکۍ ولاړه. د دې خو خیال د ملالۍ غوندې دی، داسې یو خور هم پکې ولیده لکه. دا کلام دوباره سر نکوم، دې کې یو مصره غلطه شوه. چا ویل د غره په سر سپوږمۍ ولاړه، ما ویلې ماته
په بلې ولاړه. ورځم خدای نه نا امیده نشي، په امیدونو دا لیونی ولاړه. د ګیلې وخت پکې د میند رخ شو، د زه په سر مې وسلګۍ ولاړه. ما ویل تیاره کې به یې وپوښتمه، په مخ څوکۍ و نتکۍ ولاړه. د دې خو خیال د ملالۍ غوندې دی، په سره ګګره کې کابلۍ ولاړه. داسې یو خور مې پکې هم ولیده، لکه خیرماره ټوک ډوډۍ ولاړه. شوق ورته ښکته پورته ډېر وکتل، دا د خیانه و ګونګۍ ولاړه. کلام لکه د شمعې په تیارو کې ښکاري، سترګې یې پټې په بڼو کې ښکاري. اسمان ته مه ګوره ګریوان ته ګوره، د مینې راز دی په زړګو کې ښکاري. خلک یې کله کله خوب کې ویني، ما ته په ویښه او په ودو کې ښکاري. کله د خدای غوندې فطرت شي زما، کله کلام کله سجدو کې ښکاري. خدای د صمد په نوم اواز ورکوي، صنم صنم په بتکدو کې ښکاري. د ورځ د هر سړي کوڅې له رادي، د اسما ستوري تورو شپو کې ښکاري. په شوق ګمان د لیونو یې وکړو، چې لیونتوب یې په ټپو کې ښکاري.